السلام علیکم ملګرو، نن د سره یو اهمه خبره شریکومه په دې ویډیو کې. نو کوشش وکړئ دا ویډیو ټول وګورئ، سکپ کوئ ما. انشاءالله تاسو به ډېره فایده وشي. حضرت مولانا مفتی مختار الدین شاه صاحب چې دا یو بزرگ یو عالم دین انسان دی، هغوی په خپل بیان کې دا خبره کړې ده چې نن په خیبر پښتونخوا کې چې په کم علاقو باندې سیلابونه راغلي دي، په سوات باندې، شانګله باندې، دغه شان بونیر باندې، دا چې کوم دی د الله رب العزت یو عذاب دی. او د دې وجه هغه دا ده چې نن سبا پښتانه چې کوم دی اکثر دا د علماء کرامو مخالفت کوي، د علماء کرامو د بې عزتۍ کوشش کوي. هغه ټول نه یادوي. ډېر خلک داسې دي چې د علماء کرامو سره د زړه نه مینه ساتي، محبت ساتي، خپل مال لګوي، خپل جان لګوي. همدغه شانتي د مدارسو سره ډېر زیات تعاون کوي، امداد کوي، د هغوی سره مینه ساتي. خو هغه ناپوهه خلک یادوي چې هغه نه پوهېږي، د خپل ناپوهۍ په وجه چې کوم دی د علماء کرامو ګستاخي، د هغوی بې ادبي کوي، د هغوی د بې عزتۍ کوشش کوي. نو زه هغه خلکو ته چې کوم دی دا پیغام ورکوم چې دا علما دا په حقیقت کې د دې قوم چې کوم دی د دې قوم اصل چې کوم دی حقدار خلک دی او د دې قوم اصل خدمتګار دي. یقینا زه هغه ناپوهه ته وایم چې ته په هغه علماء کرامو پسې خبرې کې، یقینا دا علماء کرام د نیمې شپې پاسي او د دې قوم دپاره چې کوم دی دعاګانې کوي، د دې معاشرې د خلکو دپاره دعاګانې کوي، د دې د ترقۍ دپاره دعاګانې کوي او د دې د دنیا او د آخرت د کامیابۍ دپاره دعاګانې کوي. نو چې کم یو کس په نیمه شپه کې تا د دعا کوي، دا ستا چې کوم دی بدخوا نشي کېدی، بلکې دا ستا چې کوم دی خیرخوا دی. د دې قدر وکړه، د دې احترام وکړه. زه تاسو په دې ویډیو کې ښیم چې کم خلک د علماء کرامو ګستاخي کوي، د هغوی د بې عزتۍ کوشش کوي، آیا دا چې کوم دی څومره غټ نقصان دی. علماء کرام کی توہین کا حکم اور اس کا گناہ. علماء وارث الانبیاء ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء انبیاء کے وارث ہیں. یعنی علماء کا مقام دین میں نہایت بلند ہے، کیونکہ وہ دین کی حفاظت اور امت کی رہنمائی کرتے ہیں. ان کی گستاخی دراصل دین کی گستاخی کے مترادف ہیں. نمبر 2، علماء کی بے ادبی کا حکم. علماء کی توہین کرنا بہت بڑا گناہ ہے. یہ گستاخی بعض اوقات کفر کے قریب لے جاتی ہے اگر دل میں دین کی حقارت یا شریعت کی توہین شامل ہو. علماء کی عزت کرنا شریعت کا تقاضا ہے اور ان کی اہانت کرنے والا اللہ کی ناراضگی مول لیتا ہے. علماء کی توہین کے نقصانات. دینی نقصان: علم اور ہدایت سے محرومی، دل پر رنگ لگ جانا اور حق بات قبول نہ کر پانا، دین کی قدر ختم ہونا، نتیجہ یہ کہ اعمال ضائع ہونے لگتے ہیں. اخلاقی نقصان: بے برکتی اور دل کی سختی، اللہ کی مخلوق میں ذلت اور رسوائی، لوگوں کا اعتماد ختم ہو جاتا ہے، معاشرے میں عزت نہیں رہتی. معاشرتی نقصان: امت میں انتشار اور فساد پیدا ہوتا ہے، دین کے اداروں اور مدارسوں کے وقعات ختم ہونا، نئی نسل دین سے دور اور بے راہ روی کا شکار ہونا. نمبر 4، آخرت کا نقصان: اللہ کی ناراضگی اور عذاب، قبر اور آخرت میں سخت حساب. اگر توہین علماء کے ساتھ توہین دین یا شریعت شامل ہو تو یہ کفر تک پہنچا سکتی ہے. علماء کی عزت کیوں ضروری ہے؟ علماء دین کی محافظ ہے، ان کے احترام سے دین کا وقار بڑھتا ہے. ان کی بے ادبی دراصل اللہ اور اس کے رسول کے دین کی توہین ہے. میں آپ کو قرآن و حدیث کے اصل حوالہ جات کے ساتھ بیان کرتا ہوں تاکہ بات مزید واضح ہو جائے. قرآن کی آیات: اہل علم کا بلند مقام، یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات. ترجمہ: اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو اور علم والوں کو کئی درجے بلند فرماتا ہے. اس سے ظاہر ہے کہ اللہ نے خود اہل علم کو عزت دی ہے. ان کی توہین دراصل اللہ کے حکم کی مخالفت ہے. اہل ذکر علماء سے پوچھنے کا حکم. فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون. اگر تم نہیں جانتے تو اہل ذکر علم والوں سے پوچھ لو. یہ آیت بتاتی ہے کہ علماء کی ضرورت اور ان کی عظمت کو ماننا ایمان کا تقاضا ہے.
अहादीस मुबारका। उलमा अंबिया के वारिस हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल उलमा वरसतुल अंबिया। तर्जुमा, उलमा अंबिया के वारिस हैं, इनकी बेअदबी अंबिया की बेअदबी के करीब है। उलमा की इज़्ज़त करने की ताकीद। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लैसा मिन्ना मन लम युक़्क़िर कबीरना व यरहम सगीरना व यग़फ़िर लिआलिमिना हक़्क़हु। तर्जुमा, ओ हम में से नहीं जो हमारे बड़ों का एहतराम न करे, छोटों पर रहम न करे और हमारे आलिम का हक़ न पहुँचाए। इससे मालूम हुआ कि आलिम का हक़ न पहुँचाना दीन से दूरी है। अहले इल्म की बेक़दरी की वईद। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाह ला यंज़िउल इल्म इंतिज़ाअन वलाकिन यंज़िउल इल्म बिक़ब्ज़िल उलमा। अल्लाह ताला इल्म को यूँ नहीं उठाएगा कि दिलों से निकाल दे, बल्कि इल्म को उठाएगा उलमा को उठाने के ज़रिए। अगर उलमा की बेक़दरी और इहानत की जाए तो ये दीन की जड़ काटने के मुतरादिफ है। उलमा की तौहीन कुरान व हदीस के ख़िलाफ़ है। ये ईमान के कमज़ोर होने की